هم ترانو لکه ملاقات می دی د ننګرهار ولایت انار سنټر یو څنګه کوم کای موږ غواړو چې د ټاکنې په اړه یو نوی ویډیو مارکه ولرو چې هغه محصول ورور سره چلم دی ودا محصول ورور ځان موږ ته معرفي کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زمان محمد اسلام امید دی د ننګرهار ولایت خیوی ولسوالۍ د ځوانانو ټولنې نماینده او د ننګرهار پوهنتون د زراعت پوهنځي د اګرانومۍ دوستان دی فارغ. موږ غواړو چې خپل پوښتنې له ډاکټر امید څخه پوښتنه وکړو. د دویم پړاو ټول ټاکنې تاسو څنګه ارزوئ؟ دوهم پړاو ټول ټاکنې چې د وخت تقاضا وه او د هغه اساسي قانون مطابق چې په هغه کې دا ماده ذکر شوې وه چې که چېرته یو کاندید په لومړي پړاو کې 50 جمع یو پوره نه کړي نو هغه مجبورا هغه د اساسي قانون مطابق چې ټاکنې چې کومې دي دا به دویم پړاو ته ترمنځ د هغه دوه مخکښو کاندیدانو ځي چې کوم ډېرې رایې ترلاسه کړې دي. نو دا د وخت ضرورت او د اساسي قانون مطابق یوه کړنه وه چې زموږ هېواد کې ترسره شوه او په همدغه وجه باندې زموږ خلکو عامه پوهاوی هم یو څه ښه و. د اول پړاو نه په دوهم پړاو کې د خلکو تعداد او د خلکو ونډه په دې کې ډېره وه. ستاسو په اند وروره د تفتیش پروسه په افغانستان کې د افغانستان ټاکنې څنګه ارزوئ؟ تفتیش پروسه یا تر اوسه کامیابه روانه ده؟ دغه پروسه چې د سره بحث شماري شو د ټولو صندوقونو کاشکې چې د تفتیش کومه پروسه چې ده دا په رښتیا پروسه وی او په رښتیا پروسه پاتې شوې وی. دا چې د تفتیش پروسه یو تمثیل دی زموږ د خلکو دپاره او تر شا یې نور کارونه دي او واک د بل چا دی پرېکړې د بل چا دي. دا یو رنګ دی زمونږ خلکو ته ورکوي. دا یو خاورې دی چې زمونږ د خلکو سترګو ته شیندي. خو په هر صورت بیا هم تفتیش ضرور دی او دا خبره پکې ډېره ضروري ده چې یاره هغه رایې چې کومې مسایي رایې دي د باطلو رایې نه جدا شي او په واقعیت سره هغه کاندید چې هغه دغه هېواد په اعتبار کړی د دې هېواد ولس په اعتبار کړی دی هغه د ډېرو رایو پاکو رایو په اکثریت سره دغه هېواد رئیس جمهور شي او خلکو ته یو با اعتباره شخصیت دی. د افغانستان ټاکنې د نتیجې ځنډ لامل څه و؟ د افغانستان د ټاکنو د ځنډېدو لوی لامل بې اعتباري. که چېرته د ولس په خپل هغه کاندید یا نومان چې دوی ورته رایه ورکړې او بیا د هغه دوه مخکښو نوماندانو ترمنځ چې دوی دویم پړاو ته پکې راوتي وو د دوی ترمنځ یو اعتماد دا جوړ وی چې دوی په رښتیا د ولس د خیر ښېګڼې او د دې هېواد د هوساینې دپاره ولاړ وی او د خپلو شخصي اهدافو او د خپلو شخصي لاسته راوړنو دپاره د دوی دا چوکۍ مطلب نه وی دغه ځنډېدلو مخه ډېره ښه نیول کېدله. خو دلته که چېرته د ولس په سرنوشت لوبې نه کېدلې نو د ده نتیجه به ډېره وخته اعلان وه. چونکې دلته هدف یوازې چوکۍ یوازې موقف او پوزیشن دی. علت یې همدا دی چې دا ټاکنې زموږ تر دې وخته وځنډېدې. موږ سره د ترکیې ټاکنې وشوې او لنډ مثال دی دوه ورځې بعد نن ټاکنې وشوې سبا نه بل سبا د هغې نتیجه اعلان شوه. هماغه نومان چې د ده سره سیال نومان و هغه بېرته هم دغه خپل مخکښ او د چا چې دا رایه ګټلې وه هغه ته یې خپله مبارکي ورکړه. لومړی ورته همدا لاړه وه مبارکي ورته ورکړه چې یاره مبارک شه. خو متاسفانه زموږ ترمنځ د کاندیدانو ترمنځ او د ولس ترمنځ د اعتبار هغه کم ماده چې د هغه ډېره کمزورې ده او دوم خپله د کاندیدانو ترمنځ د موقف زیاتلبي ډېره ده نه د ولس د خیر ښېګڼه او د هېواد د هوساینې مطلب. په آخر کې ورور ستاسو پیغام د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته څه ده؟ تاسو خپله ګورئ چې نتیجه لا تر اوسه اعلان شوی نه ده. د افغانستان اقتصادي حالت تاسو ته خپله پته ده چې د افغانستان اقتصادي حالت په کوم خوا روانه ده او کومه لورې به راروانې شي؟ ستاسو پیغام د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته. د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته چې اوس هم لا یو څه په واک کې لري ډېر نه خو یو څه په واک کې لري. دغه څه چې په واک کې لري چې همدام په صحیح طریقې سره سرته ورسوي دا هم لوی کار دی. نو هغې ته هم پیغام دا دی که د شکایاتو کمیسیون دی که د ټاکنو خپلواک کمیسیون دی چې دا دومره مسؤلیت چې اوس هم لرئ حال دا چې ډېر هغه صلاحیت چې تاسې درلودو هغه خو درنه واخیستل شو خو هغه مسؤلیت چې در پاتې دی که دا مسؤلیت هم په صحیح طریقې سره ادا کړي او هیله هم زموږ ته همدا ده چې په دغې خوار ځورېدلي او مظلوم ملت باندې نور زړه وسېږي دغه حالاتو ته وګوري که اقتصادي حالات دی که زراعتي بخش دی. د افغانستان هره برخه خو دا اول نه ډېر مشکلات لري خو د دې انتخاباتو سره نیم په نیمه باندې لا د دې پرمختګ کې تغییر راغلی دی. د کچه ښکته راغلې ده. هغه پروژې چې مخکې پلي کېدل هغه پروژې چې خلکو مخ ته وړل هغه ټولې په ټپ ولاړ دي. د بیا جوړونې کارونه ټول په ټپ ولاړ دي. هیله هم د دې دواړو ټیمونو نه دا ده چې هغه صلاحیت او مسؤلیت چې یو څه تاسو له پاتې دی دا په اخلاص او د دې هېواد د هوساینې او ارامتیا او د دې خلکو د رایې ته د احترام په خاطر باندې په صحیح طریقې سره ادا کړي. مننه تاسو خو کور ودان انشاءالله. دا زموږ ویډیو مرکه چې له محصر ولور سره هم کړی وو
تر بلې ویډیو مرکه پورې الله پامان.